السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذنوني زماجي حريف كم ده سيده او دمر دغان كلمه سيده دلته کې استاذ دي کلیوال چې کم دي جاوید دلته کې ډیره پسمانه علاقه ده او بیا چې کم دي نو دي کتا سوچ کې نو دا منیسټر پارٹی هم لاسی پی ٹی ایم وړل پټه وي او دی په کې آزاد دي سره وراله بیا چې کم دي د پوزیشن اگست دي مشره مشره دي حواله سره وسو وایي زه دای بچ دی مخ منبر پد شوی دی او ګل دایم نو شپه ور درنه کتل خپل سره منډه والی بالکل او خپل دو امداد کړی سره سره او منډه والی دا کله شپه دو بجې کې یو بجې د منډه تل والی دا صحیح او بده وجه بده خلکو سره منډه وتره صحیح او دې کمه وکړه لکه دا دل تک پرې علاقه باندې کار کړ دګی شته دی جاتا صحیح دا اوس د چکم دینو پندونه چې ا راځي عموم ډیر محدود دی ادل تک چې کم کارونه چې کم وی هغه زیات تر په دې باندې کې زیات تر خو دې چې کم کار وي بس کاغذ راغی د خطو کوي کاغذ نه کې یاد محدود پندونه غټ پندونه لپاره بس وینا کوي جی دا موږ مخکې आवाज رسو او موږ ان شاء الله وسره یو د په پلم دا وعده کړی دا چې زه مخکې आवाज چې تومو دا پټ بلو او دې لکه کې یو د کلی محله کې به تاسو دا کار وکړو صحیح دا لکه دا وامه چې کم نه هم شکر یاد کول په کار دې کې یو داسې کس منتخب کوي چې هغه ډېر غریب تب کې سره یو بل داسې پسمنده علاقه دا سبا وي زدای مچ ته کوم منډه ولا او کما خلک سره امداد کړی دا خلک بسرو کړه بالکل او ځکه دا خلک را پاسه ده او شپې دا ورته کړل منډه سره ولا ګیرالن کې دا اجز دې د ګاډي واسه کې دا بس واسه کې دا بس منډه لا کوم ته اجز غریب هم کمزور دي بالکل ولل کې د خپل منډه خلک سره ولا نه خلک خو له غیرت کو بالکل او سره امداد ولا او دې الله تعالی پاس کړو دې نه براغه صحیح او کړه دې ښه ده صحیح دې نه مننه